hold me. د شازل او ته د عمر د واده تیاریا نکوا د دینه مخ کی بعد د دوانه خويندې د تور تمبو شاتوي جی زه ولی خبرې کوم څوک ولی دا خو زما د خور نمبر دی مامي جان څه چې کله خپل خبر کوم نو تاسو دونه یریږي ولی مال استانه د یری دوه لپاره ایس حجت نشته دی د دې سوال ته پوسو ځ ساسره په واپس راتلو کوم ما تاسو مخ کی ویلې دي زه هم هغه کوم چې زما سره غواړي او تاسو په بارګي پیژن کلو ضروری نه و زګ چې تاسو تاسو نه یو رښتیا ای ماته د حقیقت ویلو نه مخکې که زما حیثیت ته معلوم کړی وینو خبره زوا د شویم ګوره ماته په دې خبرو هیڅ فرق نه پریوزی او هغه ستاسو سره چې یو هغه ستاسو خاوند وو نه ول اس مالت لل پکار دی الا زما پورا خبر خو اوری زما مطلب دے تاسو بسنګ زای دل تک بتا سو ٹیکسی آرکشم نہ ملاوے گی یو کار کوم ز بتا سو رسو دا پدی وخت سو کرال سر خوڑلی تو ډیر مې ولټولو د اسلم کور بیا را د چرته ملاو شو ما وی کو په ما پسې راغلی الا تا چرته بخوستر کو زما اڑخت نه دی کتلی مون خو تاسو رښتونی غلامان یو اسې کنا اوس مې زړه کیږي چې تا आवाज مې یما واز مې مې کله چې تاسو لغواړي خو داس مېلو نه پس پرې مې نګ دی چکور راکے کنا او عزت راکے کنا چرت بدیوم پرینک دم الا سو شو دا سکوی تو دن ناراض سو کوم نشتا دن نکین در تب وے ما تاسو کې دیش د ښکاری چیزه چرتا موقع پرست یا غلط سړیم سوچ چې موقع نه فائدہ وچتول غواړي زدا سی حص هم نه غنم زکه چې ماته د حص پوی دو ضرورت نشتا ټیک دخو بیا هم ما هیڅ تاسو ته وایم چې نه زه یو موقع پرست انسان يم او نه تاسو د فون په باندې تاسو سره ملګرتیا کول غواړم زکه هم تاسو نه نوم ته پوسوم نه لګړې نن نه پس کې دیش موږ ملاو نشو خو زه به تاسو هیڅ چرته هم هیر نه کوم گوری کہ تاسو پر اختیار یو شریف انسان یہ زب تاسو ہمیشہ یاد ساتم پتہ نشتا ما تو ولی دا سخکاری چے ستاسو زما دا گاڑی سر جنگی دل او ستاسو ما تا فون کول زما دا خپلو دو آگانو اثر دے ولی چی سوکو ما بخپلو خوبونو کی لیدلی دی حقا بلکو ستاسو گندوا او دا ہر سا اتفاقو نشی کہ دے خوب بے فضول ضرور کی دیشی کلی چی تاسو ماوری دینو ما تخکاری دل چی تاسو بڑیر مالدار ہے او دا کروڑاو بینک بیلنس پی وستاسو خوب باور میں نکی دو خو کی دیشی پتاسو بانی چاہ اعتماد نے بھی کڑے زغلط خونے میں امکنہ گورے دا سیزون دا ہر چاپا قسمت کی نوی کلی کلی انسان پخ پل ہم دا سیزون رد کی انسان ډیر ناشکر دی او چې زه هم په هغه کې وایم تاسو پلیز ما دلته ډراپ کې زه تاسو
د خپل کور پورې نشم بوتللې. سمنګ بیا ملاوې دې شو موږ سره بیا د ملاوې دوه لپاره هیڅ ریزن نشته. اینڈ زه هیله لرم چې تاسو ماته بیا دوباره فون نه کوئ. زبا پورا کوشش کوم چې خپل جوابانی ودرېګم. کوم داسې خبره ده نو زه تاسو یاد ساتم ځکه چې تاسو ډیر شریف انسان یې. ته الله پامان. ادھرے گا تانیا. دا پکیٹ باندھے چا ڈراپ کڑی بس ز چا تر جواب ور کول پابند نیم چیز دا کور نہ بہر چا سر تانیا تا پابند یہ او زما حق جڑی گی چیز تا نہ پختہ نہ وکم ولی چیز تا رور یم درون صرف دا کار وچ پخوند نظر ساتی ہم چی چرتا ہغی اوار نشی بہت سیک تانیا جس شٹ اپ. اوکے یو شٹ اپ عمر. ما ته د رور د سارولو ضرورت نشته پوه شوې ته سدی وې. رجو رجو زړګیا ګورا ګورا جاړ مو رجو گینې رجو زمم په جاړا شم. زما پہاڑ سے کیا وار ڈوا او دوش جی نہ کیوے تیروندار او اسلم کنا زید اسمان نزبہ کی طرح غور ظلم پریک در جو تا اسم دل کونو نا بلکی دا کروڑو نو یہ بس سوکتی زما دا جرانا تا پوسو کی کنا دم را اور سو زما سرا مربی زبکی خودی را لار سا خرس کڑو وی خوڑل اخو دا اللہ شکر دی چی ما سر زمکی دی اغه ما دیت نه دی خوله کنی دوی باغم خرسی کړي وی خوړلې به وی. رجو ستا سره زمکی مشتا او واو ډیر زمکی می دی پاوی کنه پاغه باندې بازار لډیر خسته کور جوړو ما او بیا به پاره مو سیګم او یو شریف سړی سره به وادو کما کنه په عزت پکې نم. او رجو ستا سره بد خو ډیر شی وی دی خو ګور رجو ته اوس فکر مکوا زیم کنا پریک دے چودری زیبا تاسو با میسم رستو کئی بد وقت کی کنا سوکم پا کار نرازی علا رجو داو گورا داو آخلا ستا دا پارا میرا ہوئی دی 50,000 روپے دی پورا بس رجو تے بالکل بے فکر شا او پا آرام خپل خرچہ چلاوا او دا حصی سپیکر اونے کے اسی چودری زیبا زماتان دون تما خونوا دا تسا خبری کے زما زمکی دی زما پیسا دا ہر سا ستا دا پارا دی پتا بانی خو زما خپل زانم قربان دے آو وی ڈوبا شما رات اخکاری چی رواندار میرالا سوکا ما تسا ما تا ٹک ٹک گورا خو پاسا کنا ودرے گا رجو دمرا مو دا پس راغلے اولاد شم دا پس راغلے خو ہمیشہ را پارا نی راغلے اوزا شابا رواندار میرالا تو خوزا کنا رجو دو منٹ با ناسو لگی خبری بھائیو کڑی وی ستا دو منٹو خبری با ماتا ٹول عمر پی غور شی وزا بس دے کنا چرتا لارشم دے پلا لارشا عجیبا ساڑے یہ یاسر بچی راشی کرنے روٹی اخرا مستا دخو ہے پخلے کڑے دے مور ددی فضول خرچے کولو سے ضرورت ہو چی ہر سدی پخکڑے وی بسو گورا بچیا تا جون داسی ورزی مخ کی منگا چری هم ندلی دلی دا خو ستاسو درور مربانیانی دی یاسر کتغواری نو اس هم دا دی مطلب دادی چی تاسو هم دا نا غواری چی زو نا دی یوشو نا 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 دا سی نده یاسر زو تا خوشحالی لدل غوارم خوشحالی در کول غوارم زو تالا دا خپلی غلطیانو کفارا دا کول غوارم نونن تاسو بیا ماما جی کرا تلی وی سب امی کڑے وی پا بد وقت کی خوخ پلوان پا کار رازی کنا کاروبار دا کمزی نا کمزی تلاڑو
تا ته د دې شیزونو خیال هم نشته. خیر راشه روټي خورا، روټي به سړه شي. زما پیسې دی خپ شرافت درته چې مالې راکا پردار که یو خبر ادم د خلې نو باسه پوی اخري دا وال خپل پیسې دمر لال چنا ته چې ما سره هر سونو نو طالب می در کولی زما زی بم در کولی 50000 روپۍ دی 50000 تا په خو کم نیولې دلې 2 روپۍ دا ځان سره 50 لک او ساتا ما د پاره هیڅم ندی سلاړه شه چرته نور او لاړه بشه مشرته بلخوا وشا بخت رکشا تانیا سو شو ته تر اوسه اوده شوې نه څه خبره ده څه نادیا چرته رجن په لارو کې داسې خلک ملاو شي په چا باندې چې زړه به یو دم بھروسه وکړه نو ښکار چې څوک ملاو شو آو ملاو شوې دی بیا د نه ملاوېدو دپاره او که ستا زړه گواهی ورکړې وا نو تاله باور کول پکارو خو نادی د دې خبرې څه فایده که زما په حق له خبر شوی نو په خپل به هم ډیر ملامت شوی او زه د ځان نه د شازل لاله نه پس که تا په چا باندې باور کړی دی نو ضرور هغه کس به ډیر خاص وي نه نادیا شازل خود چری مال باور راکڑے ہم نو دا سی خبر نہ دا تانیا تا پا شازل لالا مان دے باور اڈو چری کڑے نہ دے تا پا آغا تا یوزل آواز خو کڑے وی تا پریک دا خبر ہے تا جون پا سفر کے دا سی دیر خلق ملاوی گی زمونگ نا بیل ہم شی امونگ آغا حیرم کو زرا زمګو دکیو آو رازا ماشومان ود شو آو شکر دی ود شو دی زکه خو زبر راغلم رازا سم راجی بخ کاری کنا زمو په وجه ټولو ډایننګ ټیبل تر اتل پر خو دی دی موري که سوک ناراضی نو نه دی راضی تاسو خو خپل ناشته وکې کوم خو نور څنګه وکم موره ستاسو ډریس څومره ښکلې لګي تاسو دواړو کا نه ما نم ګډاګۍ جوړه کړې ده السلام علیکم وعلیکم السلام همیر بچی کینه ناشته وکا ترزی او خبره کول غواړم تانیا په دې خبره پوهه کې چې ناشنا خلکو سره تلل راتلل پری دي عمر ناشنا خلک سوخ ناشنا تانیا مور زبا ناشنا خلکو سره ولی ګرځېګم دی خو په پزله کې درغلې دي تانیا پلیز دروغ ما وایا تانیا عمر به ولی دروغ وایي وایا چې هغه سوکو ستاره دی سره سکار دی وایا خو موری تا تاسو زمانه څنګه ته پوسونه کوي
تاسو نه خبر چې د دې سکار دی الزامونه لګول او پنور پسې خبرې کول بغوت سک جست شډ اپ اوکې او ستا پرابلم څه دی سو خلک چې خپل په عزت پويږي کنه هغه خپل عزت نه خوري عمر تا ته ضرور څه غلط فهمي کیږي لګیا دا اصل کې تانی نه خپل موبایل په مال کې پاتې شوی او کوم کس ته چې د دې موبایل ملاو شو هغه تانی واپس راغوخته وا چې خپل موبایل واخلي نه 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 دیا پریک دا دته خو داسې ښکاري چې چا سره په ډیټ تللی او پلیز جست شټ یور ماوت اوکې تانیا هو مېر بچي تب مخکې د تانیا نه تپوس خو کړې وې روجي ماته زرزلی پښتنه وکړه خو هرې پیری هغه زما جواب په بتمیزي راکړو عمر پلیز غوسه کیږه ما کینا او ناشته وکړه نو ځه کینا بچیا شازل بچے ما خام لبته ما سره ایئرپورٹ ته زی رباب راضی کنا چی ایئرپورٹ تلاش نو زبا کوم سو زخوا هغه پی جنوم نا چی ملو شنو پی جنے بے کنا پ ملاوی دو بے پی جنے کنا او اسی هم اخ استاد جن برخه جوړی دو والا دا ٹھیک دا زبا در ورسم و زور زما نا وخت کی ورزو شازل راز چیزو تا ته چرتا روانه شازل آفیس ته زو دا په آفیس کې ستاسو کار دی هغه کار کوم چې د عمر او شازل دی شازل او عمر د کمپنی اونرز دی کته ته دا معلوم اينو نو مامي جان زم په اونرز کې شامل یم او پلیز کایندلی اوس ماته زما رهسیت را یادول هیڅ ضرورت نشته شازل دا سکیږي ز کولای څه شم او زمونږ د کور تماشه به په آفیس کې کیږي نن دا روانه ده سبال به اسلم راشي ولینا اسلم ما سره دی او همیشه بوی بیگم صاحب بار اسلم صاحب راغله دی گاډه د نن را پرې دی بهر اډیر شور جوړ کړی دی دا هغه دا جرأت هغه دی زه پر رور رسیدو ز ګورم دا هغه شازل پلیز اسلم زما خاوند دی او دی کوته پراتلو هغه هیڅ سک نشي منی کوله شازل دا سره واندې ورشال ته وګورا تاسو پریشان کیږئ ما ز ګورم ته خدای خبر دلته والی راغو دا یاسر دلته ولی راغلی دی د کته پوس خو ما تا نم کول غوختل چې اسلم دلته ولی راغلی دی وس کتا سو ما په ګولې ولی خو زه ریز نه تلو والا نه یم نا اسلم پچا کې دومره همت نشته چې تاولی تماشه چې دی نادیا او تانیه جوړول غواړي شازل صرف دې د پاره چې ستا واده نږدې دی The change.